پرته له ډار دی باید راشي. هیڅ نوه ډار دلته نشته دی. هر نوه ځوانان دلته شته دی او ځوانان به انشاءالله په هر عرصه کې د دې خلکو مطلب نه وایي. کرکټ کوي ولې مطلب نه وایي؟ ماشین جوړ شوی دی. دا ماشین نه دی جوړ کړی، دا یو چا په لاس باندې جوړ کړی او بهترین او پوښلي برنامه کې یا په دغه خپرونه کې زه تاسو هغه څه وښایم چې تر دې دمه تاسو لیدلي دي خو ډېر پخواني دي. او د هېواد ختیځه برخه یوه ګوښه او د غرونو په غېږه کې ښایسته ښکلې او زرغون ولسوالۍ دره نور ته راغلی یم. دره نور د ننګرهار ولایت اړونده په 40 کیلومتره واټن کې پرته یوه داسې ولسوالۍ ده چې د ګڼ شمېر مینهوالو فکرونه، نظرونه او لید یې ځان ته راجلب کړی دی. دغه ولسوالۍ په خپله غېږه کې خورا ښکلې طبیعي زیرمې لري او د طبیعي زیرمو سربیره ښایسته اوبه، چینې، د غوزانو ونې په خوا او شا غرونو کې او د دې تر څنګ دره نور د فرهنګونو کور دی او تاسې به ټولو لیدلي وي چې دلته ځوانان په سترګو رانجه او په غوږونو او په پکولونو کې ښایسته ګلان. دا نو بیا د دره نور د ځوانانو ښایسته او ښکلی فرهنګ دی. د دې سربیره دره نور ښکلې سیمې لري چې هره قریه یې ځان ته ښکلا لري. له حملې شروع ان تر اترانه پورې، له اتران شروع ان تر شیمول او جانشګل او ویګله پورې. تاسو چې دغه ننداره کوئ دا د ویګل سیمه ده او د ویګل سیمه بیا د هېواد په کچه ټولو خلکو ته به شاید معلومه اوسي، ځکه دغه سیمه چې ده ګڼ شمېر مینهوال لري او د هېواد له هرې څنډې ورته ډېری افغانان یا هېوادوال چکر ته یا سیل ته منظرو ته راځي. د دې ځای خلک چې وګوري نو بیخي حیرانه شي، ځکه د دې ځای ځوانان چې دي دوی په سترګو رانجه، په لاسونو نکریزې، په لاس وسله، د دې سربیره په پکولونو کې ښایسته او ښکلي ګلان ټومبلي وي او دا د دې ځوانانو ښکلا ده. او دوی خپله وایي چې دا زموږ له نیکونو څخه راپاتې یو فرهنګ دی چې موږ یې نمانځو. ویګل رښتیا هم ډېره ښکلې سیمه ده، که څه هم دره نور ډېرې نورې سیمې لري چې باید په وکتل شي، ولیدل شي. خو موږ ویګل او د دې تر څنګ د قلعه شهي سیمې ته تللي وو او برنامې لپاره مو یو څه مواد دلته را برابر کړل. دا د ویګل سیمه ده او د ویګل سیمه یا هم ډېره ښایسته او ښکلې سیمه ده. زه به په خیر سره د دې سربیره د ویګل سیمې سربیره به ستاسې د ډرون کیمرې له ادرسه جانشګل سیمې ته یوسم. نو دغه ډرون کیمره 15 کیلومتره له ما څخه لرې دا د جانشګل غرونه دي چې تاسې یې ګورئ. ډرون روانه ده په خیر سره. دلته یو کوچنی کلی دی چې هغه کلی به زه تاسو ته در وښایم. دغه کلی دی چې تاسې یې ګورئ، د ګوتو په شمار کورونه پکې دي. نو له دې وړاندې بیا د جانشګل ستره سیمه قریه ده چې هغه به د خیر سره په نورو برنامو کې تاسو ته درښایو. تاسو دا د جانشګل دغه څو کورونه تاسې ګورئ چې د غرونو په غېږه کې جوړ دي او موږ تقریبا له دې سیمې څخه 15 کیلومتره لرې یو او ډرون کیمره مې وروړې ده. ما غوښتل چې مینهوال یا لیدونکي به زموږ له دې ولاګ یا زموږ له دې ویډیو څخه خوند واخلي. تاسو د جانشګل دغه کوچنی کلی ګورئ. دره نور نورې سیمې هم لري چې د سوتن، وتران، شیمول سربیره ډېرې نورې کلي هم شته. ما وړاندې یادونه کړې وه چې دلته د دې ځوانان چې دي په سترګو رانجه، په کورونو کې ګلان، دا نو د دوی یو فرهنګ دی چې تاسې یې ګورئ. اوس به نو د هغه ځوانانو تر خوا لاړ شو چې په سترګو رانجه او په لاس وسله او تر څنګ یې په پکول کې ګلان ټومبلي دي. تاسې یې اوس ننداره کړئ.
لپاره او د نامې کې کنه پر نامې کې کوم لاګي پښتو پوهیږي مکتب دی ویلای دی ها څومره پورې مکتب ویلای نوم دی پرویز مکتب دی ویلای څومره پورې دویمه پورې او نور مکتب نه وایي نه کرکټ کوي نه ولې مکتب نه وایي بس نه وایم ولې نه وایي پیسې نشته نو مکتب خو په پیسو نه ویل کېږي مکتب خو په پیسو نه ویل کېږي مخکې ښار کې وم دلته نه وایم ښار کې د مکتب ویلی ښار کوم ځای کې وي الحیات کې وي ډېر ښه نو ولې راغلی دلته بس بېکاري شوې ده بیا دې راغلی یم هم دلته نور یعنې مکتب نه وایي نه ووایه مکتب وایم ورته کوشش کوم چې مکتب کوشش وایم صحیح ده که چېرته ته مکتب ووایې که نه نو دغه ډېر څومره خلک چې دلته دي دا ستاسې هېوادوال دي دلته ستاسې کلیوال دي د دې ستونزې حلولی شي ښه که ته چېرته مکتب ووایې نو ته به تعلیم یافته شي هغه ستونزې چې ستاسې په دې کلي کې دي نو دا به ته کولی شي په ډېرې اسانۍ سره اظهار کړي صحیح ده نو میشتو قدرمنو لیدونکو دا تاسې وګورئ د دې سترګې هم په تاسې لري ما ته یې هم وهلې ده خپل په ځان پسې پکول هم ما ته راکړی دی نو دا زما لپاره ډېره زیاته جالبه وه وایګلیان چې دي یو له بهترین او خوش رنګه او خوش طبیعته هیوادوالو څخه دي هر هغه څوک چې غواړي وایګل ته راشي باید حتما دغه درې ته راشي دغه دره وګوري یو له بهترین او پرسکونه درو څخه ده زما شخصا ډېره زیاته خوښه شوله هغه سیلانیان چې غواړي وایګل ته راشي پرته له ډار دی باید راشي هیڅ نوه ډار دلته نشته دی هر نوه ځوانان دلته شته دی او ځوانان به انشاءالله په هر عرصه کې د دې خلکو مرسته نامو کوکشی तेरा नाम है कुक्षी मैं जिंदाबाद अफगानिस्तान में था जम गई यहाँ में मैं आफरीन हर दौरी दाना पता नहीं اوس بنو د طبیعت ساده او حسین ځایونه او هغه لاسي صنایع چې اوس هم خلک په دې دومره ټکنالوژیک او لاسبرۍ کې لا هم آهنګري په لاس باندې کوي او هر څه دلته طبیعي دي دلته ماشینونه نشته دی چې د ماشینونو پر مټ باندې دلته خلک کار وکړي اوس به لاړ شو په خیر سره تاسې به آهنګري وګورئ چې دلته آهنګري په کوم شکل سره ترسره کیږي او دا د کلیوالي ځایونه او دغه ښایسته منظرې به زه پر تاسې باندې وګورم سلام قدرمنو زړه ته رانږدې ټولو هیوادوالو هیله ده چې د صحت په جامه کې سنبال اوسېږئ رښتیا هم دغه پخواني یادښتونه او تاریخونه یا خاطرات چې دي دا د انسان په زړه کې وي او کله هم چې دغه پخواني څیزونه یا شیان ګوري او د ماشومتوب کې ورسره مخ شوي وي هغوی ډېر زیات خوشحالېږي او یو ډول د خوشحالۍ احساس کوي زه چې کله هم ډېر زیات وړوکی وم دا یعنې زموږ د ترونو ځایونه دي او دغه آهنګري دغه ځای چې دی دا نغری چې دی دا هم زما د تره دی نو کله چې زه کوچنی وم نو زه په هماغه وخت کې هم راتللم او دغه ویل مې چلولو او هغې به مختلف لرونه او د کلیوالو خلکو هغه څه چې به دلته اړتیا د آهنګرۍ وه همدغه اړونده ټول سامانونه به یې جوړول اوس هم راغلی یم نو ما غوښتل چې په دغه برنامه کې یا په دغه خپرونه کې زه تاسو هغه څه وښایم چې تر دې دمه تاسو لیدلي دي خو ډېر پخواني دي او په لیدو باندې ارزي او خلک یې واقعیت دا دی چې ګوري نو اوس زه راغلی یم دا د آهنګرۍ اړونده هغه څه چې په پخوا او اوس خو ټول هر څه عصري شوي دي نو زه غواړم چې دا تاسو در وښایم نو په لومړیو کې به بیا د دې کاکا څخه په دې اړه باندې پوښتنه هم کوو چې څومره مشتریان لري اوس هم د پخوا په پرتله باندې خلک راځي یا نه عصري ماشینونه دلته کاروي څه هم آهنګري چې دا د لرغونو زمانو څخه را په دې خوا د انسانانو د ژوند سره یو مل بهیر دی او تاسې خپله ګورئ چې کاکا لګیا دی په لر باندې او یو کلیوال ورته راغلی دی چې دغه لوري جوړ کړي او د دې لور پر مټ باندې په خپلو کروندو کې کار وکړي موږ به له دې کاکا څخه پوښتنه وکړو او
ډېرې هغه څه پوښتنې چې د دې اړونده مسلک دي له دې څخه به پوښتنې وکړو. سلام علیکم کاکا. خیر اوسې مننه. څنګه دی انشاءالله کاروبار مې ښه دی په خیر سره؟ شکر دی الله فضل. ښه. د ورځې څومره مشتریان تا ته دلته راځي؟ والا راځي نو چې بند نه وي باران نه وي راځي مشتریان راځي کار مار راوړي. د کار په بدل کې آیا دلته پخوا خو داسې و چې مزد به ورکول کېده د کار په بدل کې به غنم ورکول کېدل اوس څه درکوي تاسو ته؟ اوس پیسې راکوي هغه کارونه خلاص شوي دي غنم نه راکوي نغدي کاتي دي. اوس که یو څوک دلته درته اوسپنه راوړي د اوسپنې څخه تبر جوړولی شي؟ ولې نه. ښه یعنې دومره ظرفیت اوس په دې کې شته دی؟ ښه ماشاءالله. نو که چېرته یو څوک دلته یو لور جوړوي یا تبر جوړوي د هغې په بدل کې تا څو روپۍ اخلئ دلته؟ بس لور پورې فرق دی غټ او واړه پورې فرق دی. لور دی 200 ورکوو 1.5 سلم ورکوو. ښه سلم دی ټولکۍ همداسې. او که یو څوک وایي چې ما سره پیسې نشته دی او پیسې را سره نشته او غواړم چې مثلا زه تاسو ته یا یو من غنم درکم یا جوار درته درکم یا اوربشې درته درکم نو تاسې ورته بیا جوړوئ؟ هو جوړوو. ښه مثلا د څو منو غنمو په بدل کې تاسو یو تبرګی جوړوئ؟ فرض مثال 1.5 من یا 2 من. ښه او د څو کلونو را په دې خوا دغه کاروبار تاسو ته را پاتې دلته؟ ولا زموږ نیکونو وخته دی. څومره وخت کېږي چې دغه ځای تاسې جوړ کړی دی؟ یاره تقریبا زما خو نه یادېږي خو تقریبا نیکه مې جوړ کړی. او د نیکه سره به تاسو شاګرد وئ نو؟ ښه نور داسې کوم نوي څه پیښې خو دلته نه دي ترسره شوي مثلا یا په زور زیاتي کار خو در باندې چا درته نه دی کړی؟ ښه او سامانونه مو کوم سامانونه دي مثلا دا خو سټک شو او د دې سربیره نور څه پکارېږي؟ یو دا قلم دی پلک لګېږي. پلک لګېږي او د پلک په دغه باندې کار کوي. اوس مساعد نشته اوس پیسې اوس ګیلنډر واخلي جنریټر واخلي فرض مثال. اوس خو یو ټکنالوژیکه زمانه ده یا مسیر د ټکنالوژیک د ماشینونه راغلي دي خو داسې خو نه دي شوي چې مثلا یو چا درته ویلي وي چې ولا ستا دا انګري چې د بیخي زیاته ضعیفه ده زه ځم په پلان کې فلزکاره باندې جوړم ځکه هغه ګیلنډر وړاندې تا یاد وکړه چې لري یا کټر لري چې د برقي سامانونو پر مټ باندې مثلا دغه اوسپنه کټ کوي. داسې خو څوک نه دي شوي چې مثلا ولا خامخا راځي دا کار چې دلته دغه نه امکانات برابر دي خامخا دي خامخا راځي خو تاسو به نسبت د هغې نه پیسې هم کمې اخلئ. مثلا یو فلزکار په تبر باندې 100 روپۍ اخلي او تاسې څو اخلئ؟ مثلا که یې تبر جوړوئ تبرګي په سره اخلو هلته چې ویوړي 50 روپۍ اخلي 50 روپۍ او تاسو روپۍ اخلئ 10 روپۍ 10 روپۍ تاسې اخلئ. یو لور که تاسې مثلا جوړوئ دلته د یو لور قیمت دلته څو دی؟ 200 روپۍ 1.5 سلم. قرض کوئ چا سره؟ ولې نه کوو نه ګوره فکر نه کوم قرض کوي چوره کېدی د کېږي. ښه یو څوک دی چې ما سره پیسې نشته دی شپې وکړو. ښه او وخت راتګ ستا څنګه دی مثلا تا ته به خلک راځي یا ته له وړاندې په خپل ځای کې ناست او خلک درته راځي؟ دلته ناست او خلک راځي 8 بجو نه ستا کار شروع کېږي. ښه آهنګري چې دا یعنې د لرغونو زمانو څخه راپاتې زموږ ستاسې د ژوند سره یو مل بهیر دی. ما وړاندې هم تاسو یادونه وکړله زه دمګړی راغلی ما درینور ته او په درینور ولسوالۍ کې هغه تاریخي آثار چې دلته لا هم موجود دي او خلک ترې استفاده او ګټه کوي لکه مثلا ژرندې دي آهنګري ده د باد ژرندې دي په دې به انشاءالله له تاسو سره خپرونې جوړوو زموږ سره اوسئ. مننه. دلته رانږدې ټولو ملګرو دوستانو هېوادوالو تاسې وګورئ دا یعنې د کټ بازو دی څومره ښایسته پوښلی جوړ شوی دی او دا یعنې پرته له ماشین جوړ شوی دی. دا ماشین نه دی جوړ کړی دا یو چا په لاس باندې جوړ کړی دی په ډېر ساده ماشین باندې جوړ شوی دی. یوازې په هغه ماشین باندې زما په فکر کې دلته زه ګورم نو 100 افغانۍ مصرف پرې راځي یعنې د 100 افغانیو ماشین پر مټ باندې تاسو وګورئ څومره ښایسته د کټ بازو جوړ شوی دی. راځئ کاکا وګورئ کاکا لګیا دی کار کوي او په خپل لاس باندې دا ښایسته او بهترین او پوښلي بازوګان د کټ جوړوي. منو ملګرو په کلیوالي خپرونه کې یعنې هغه صنایع یا هغه اسباب یا هغه حرفوي کارونه چې په لاس باندې او په ساده ماشینونو باندې خلک دلته ترسره کوي نو زه به هغه تاسو ته اوس درښکاره کوم د خیره سره. وړاندې ژرنده وه آهنګري وه اوس به د خیره سره دا د کټونو موږي یا دا د کټونو پښې چې دي دا څنګه جوړیږي او په لاس یا په ساده ماشینونو باندې څنګه جوړیږي. راځئ له دې کاکا به یې موږ او تاسې وګورو. د دې کاکا پر مټ باندې
سلام کاکا څنګه یې ښې صحت دې ښه دی کلاري ده څنګه دی کاروبار دې په خیر سره ښه دا دې ټول په لاس باندې جوړ کړي دي اوه دا ماشاءالله وګوره دا کاکا ګوره په لاس باندې جوړ کړي دي تاسو وګورئ د دې دغه جوړښت وګوره څومره ښایسته دغه یو بازو چې تاسو جوړوئ دا په څومره وخت کې جوړیږي یو جوړه جوړیږي او د یوې جوړې قیمت څومره دی په څو روپۍ تاسو خرڅوئ دا 500 افغانۍ خرڅوئ یعنې د ورځې یوه جوړه جوړوئ ښه دغه څلور یوه جوړه یعنې څلور بازوګان راځي دغه څلور بازوګان چې تاسې دلته ګورئ دغه بازوګان دغه د څلورو بازوګانو څومره لرګی دغه څلور بازوګان جوړولی شي 200 روپۍ باندې راوړئ او څومره وخت کېږي چې دا کسب تا شروع کړی دی د پدري پاتې شوی دی تاسو یعنې په اصطلاح تاسې نجاران هستئ نو او تاسو دا وګورئ دا ډېر یو عجیب شی هم جوړ کړی دی دا یو عادي لرګی دی او د دې عادي لرګي ترڅنګ تقریبا چې د 2 متر په اوږدو کې د 2 متره اوږد پړی به وي بس دغې نه یې تاو کړی دی او له دې ترڅنګ دغه چاره چې د تاسې ګورئ چې دا د بازوګانو دغه ځایونه چې دي دغه ځایونه یعنې په دغه باندې جوړوي رښتیا هم دغه هر کسب چې دی دا یو ستر هنر دی او دغه هنر په هیڅ چا کې نه وي د کاکا د کور ودان وي چې همت او تکلیف باسي خپلې کورنۍ ته نفقه ګټي تاسې وګورئ چې په څومره شوق او ذوق سره لګیا دی خپل کار کوي یعنې وړاندې کاکا وویلې چې د ورځې یوه جوړه د کټونو بازوګان جوړوي او دغه یوه جوړه په 500 افغانۍ باندې خرڅوي خو واقعیت دا دی چې تاسې دا بازوګان وګورئ چې ډېر خوندور او بهتره جوړ کړي د دې سربیره دې نور څه جوړ کړي دي کاکا نور څه داسې نشته چې جوړ کړي دي اوس ښه دغه چوکیګانې دي او د دې ترڅنګ باندې لومړی دغسې لرګي وي او له دې لرګو وروسته بیا په دغه رقم باندې بدلیږي له دې وروسته بیا دا تراش کېږي راځي په دغه رقم باندې څومره پوښلي او بهترینه برابریږي او جوړوي ماشاءالله ماشاءالله